بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستانو رفیع اللہ میری متا سر دی پنتم نخونه نن متا سو ته په جمیل کې داخه مو دوستانو چې څنګه تاسو ته یو مشخص کس نه یا د یو مشخص ادرس نه کوم ایمیل راځي او تاسو هغه په ان باکس کې یو مشخص فولډر ته ولېږي یا اتومات ډول باندې ولېږل شي د دې کال لپاره دوستانو تاسو ته ضروري چې خپل اکاونټ ته چیرې هغه باید لاګون شي چې دلته زما د ای پنتون کوم ایمیل دی زه آلریډي پکې دلته لاګین یم او دغه ځکه چې دی دوستانو دلته زه غواړم چې اول یو لیبل کریټ کړم نو د لیبل د کریټ کول لپاره ډالر نه مونږ کولی شو چې لیبل کریټ کړو یو دغه ځی باندې دوستانو یارا شو دلته د سیټینګ باندې کلیک وکړو بیا را شو چرته سی آل سیټینګ بیا زه راځم دوستانو دلته لیبل باندې کلیک کوم دغه ځکه چې دی دوستانو لیبل د کریټ کوم زه راځم دلته یو لیبل کریټ کوم په دې کلیک کوم څه په نوم باندې مثال د فیسبوک اپڈیٹس مثال سیو فولڈر یا لیبل دے کریٹ کوم نو بیا پا کریٹ باندې کلک کوم تما لیبل کریٹ کوم زدا دا غوړم چې دا اپڈیٹ کوم یا ریفریش کوم تر څو دا افیکټ چې دا کوم فولڈر چې ما جوړ کړی دا دی باندې اپلای شي لګورته ځن کوم اوس که زرا شم دوستانو دلته وګوري فیسبوک اپڈیٹ په نوم باندې ما لیبل کریٹ کوم اوس زه غوړم دوستانو بیا راځم ان باکس ته دغه ایمیلونه چې ما ته راځي د فیسبوک نه زه غواړم چې هر ځل چې ما ته اوس ایمیل راځي د فیسبوک نه دغه فولډر ته اتومات ډول باندې ولېږل شي د دې کال لپاره زه راځم دوستانو دغه فیسبوک باندې زه کلک کوم دغه ځکې چې دی دغه ځکې په دې زه کلک کوم دغه ادرس چې دی دا زه را کاپي کوم بیا زه راځم دوستانو سیټینګ ته بیا سی آل سیټینګ بیا دغه ځکه چې دی دوستانو فلټر په دې زه کلک کوم یو فلټر زه کریټ کوم زه ورته وایم چې چا نه ایمیل لدی فرق نه کوي کہ اتمن فیسبوک کې دوستانو هر څوک چې نظر اعظم دلته زه کنټرول وی هغه ادرس دلته لیکم بیا چې دی ټو چا ته راځي مثال تبن خپل ایمیل خو دا مو لیکي مشکل نشته دغه ایمیل چې راځي تاسو ته دغه مشخص ادرس نه کوي تاسو دې ته سبجیکټ ورکوئ چې هر ایمیل لدی مثال دار سره ریلیټیټی خو لکه دغه درس نه چې تاسو ایمیل لدی سبجیکټ ورته ولیکي که زه دلته لیکل شم چې مثال فیسبوک یا فیسبوک کمنټس یا فیسبوک اپډیټ فرق نه کوي دوستانو خو زه دا پریدم مشکل نشته دا په دې ځکه کلک کوم دلته بیا سیدونه ورته انتخابوي چې دومره سید ولري دې ته ولیږل که چرته اټیچمنټ ولري اټیچمنټ څومره سید باید وي پکې تاسو کولی شئ چې د دې هغه مقدار یا اندازه ورته ولیکي خو زه چون نه غواړم چې دا شیان ولیکم ضرور هم نه ده بیا په کریټ فولډر باندې کریټ فلټر باندې زه کلک کوم اوس چې دی دوستانو ما ته دغه بل لس یا بل یو ونډو در راته راځي ما ته وایي دلته اسکیپ د انباکس که چېرته دغه مشخص ادرس چې دلته ما ولیکو دې ته راځي انباکس ته ملېږه انباکس ته ملېږه راسن دغه فولډر چې ما دلته کریټ کړی دی فولډر ته راوړم او په دغه اسکیپ باندې زه کلک کوم نو دې نه پس چې کوم ایمیلونه ما ته راځي د فیسبوک ریمایندر اٹ فیسبوک میل ډاٹ کام نو تما ډول باندې په دغه فولډر ته چې دی ځي بل چې دی دوستانو ښه دغه اپلای لیبل دغه ایمیل نه چې ایمیل دغه چرته درته ولېږل شي یا چرته مو شي په دې کلک کوم دغه لز باندې د کلک کوم دلته وګورئ دوستانو دا فولډر ما وختي کلیټ کړ یا لیبل ما کلیټ کړی په دې کلک کوم چې د اول چې دی دوستانو آلسو اپلای فلټر ټو میچنګ کنورسیشن که چرته دغه اسپیسیفک یا خاص نفر نه تاسو ته ایمیلونه راځي هغه ایمیلونه تاسو هغې ته جواب کوو یعنی کوم کنورسیشن چې تاسو کړی دغه کنورسیشن هم چې دی دغه فیسبوک اپډیټ فولډر ته هم چې نه دا مو بیا ولېږه دغه چک باکس چې دی زه چک کوم بیا راځم کریټ فلټر باندې کلک کوم لږ ورته ځنډ کوو دوستانو دلته وګورئ فیسبوکس اپډیټس په نوم باندې چې کوم فولډر ما جوړ کړی دوستانو 223 ایمیلونه چې دي ما ته راغلي هغې ته اتومات ډول باندې مو شو اوس که چېرته زه راشم خپل ان باکس چک کوم دلته وګورئ دوستانو د فیسبوک په نوم باندې کوم څه نشته د فیسبوک په نوم باندې کوم ایمیل نشته البته بعضې ایمیلونه چې هغه ما پکې نه دي ورکړي مثال که چېرته زه راشم دغه فیسبوک زه چې کوم ویکلي فیسبوک پیج اپډیټ په دې زه کلک وکړم بیا دلته راشم دغه چې دی دوستانو دغه پیج نوټیفیکیشن نو ریپلایز دغه فیسبوک نه راته راغلی خو په دغه ایمیل ادرس چې دی ما فلټر چې دی هغه ما کریټ کړی نه دی اوس که چېرته زه بیا راشم فیسبوک اپډیټ باندې وختي چې کوم ایمیل ما ورکړی دوستانو دغه ایمیل دا ریمایندر اٹ فیسبوک ډاٹ کام نو تقریبا 223 ایمیلونه ما ته په دغه فولډر ته چې دی موو شو یا ټول راته کاپی ټول راته
د انباکس نه دلته راته راوستو دوستانو دا و دوستانو چې څنګه تاسو کولی شئ یو مشخص ایمیل ادرس ایمیلونه چې ستاسو انباکس ته راځي هغه مشخص فولډر ته ولګي. د نورو ویډیوګانو لپاره زما چینل سبسکرایب کړئ او د بل بټن کیک کړئ. تر بیا مو په خدای سپارم. ښه وخت لرئ. الله پامان.